نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فإن الله فاعلموا أن الله غفور رحيم أولا لقد واقعات وزامن آدم بالحق پرشتیا سرا کلچ پیشکار دوارو قربانی جدا جدا قبول کرشوا داری یو دوارنا او قبول نکرشوا داری بننا نوری اغا قابیل خامقا ضرور وجنم زتالرا نوری حابیل یقینا خبر دادا قبلوی اللہ دب مخلصیننا دب پریزگارنا کہ چلتا اگدوی ماتا باللاس لرچ اوجن مالرا ننیم ازا اگدوین که دب باللاس تا طرف تچ اوجنم تا زکا چی یقینا زیاریگم دا اللہ نا چرک مخلوقات دے زر ارادہ لرم
بچ کولو سخته بشي ته زما د قتل په ګناه او په ګناه خپل شی به ته د دوزخیانو نه او دغه بدله د ظالمانو ده. پس ښایسته که دته نفس د ده وژل د خپل ورور پس ویوجه هغه لره پس شو د تاوانیانو نه سراوړېږه الله یو کارغه چې پنجې وهلې په ځمکه کې دې دپاره چې انجام یې دا شي یا دې دپاره چې وښیي دته چې څرنګې به پټوي دی د خپل ورور لاش. نو ای افسوس آیا زه عاجز شم چې شم په مثل د دې کارغه او پټ کم د خپل ورور لاش پس شو دی تخپیمانه کیدونکي نه من اجل ذلک د وجې د دغې واقعې نه مقرر کړم په بني اسرائیلو باندې دا قانون چې یقینا شان دا دی چا چې ووژي یو نفس بغیر د بدلې د بل نفس نه یا بغیر د فساد نه په وطن کې پس ګویا کې د ووژل ټول خلک او چا چې ژوند ورکړه هغه لره معنه بچي کړ گویا کہ جوت دورگ ٹولو خلقو لارا او یقیناً راغلو دی بنی اسرائیلو تزمون پیغمبران واضح دلائلو باندے او بیا هم یقیناً دیر ددینا پس ددینا پزمکر کی خام خاصیاتی کرو یقیناً خبر ادا دا بدل دا کسانو چې مخالفت کوي د الله او د رسول دا او کوشش کوي په ځمکه کې د فساد نو هغه بدلې دا ده چې ووژل شي یا دې پالیسي کړی شي یا دې اوسې کړی شي د دوی لاس او خپې عدل بدل او یا دې وشړل شي د پراخ ځمکې نه دا دی لره بدله دا دی لره رسوایي ده په دنیا کې او دی لره په آخرت کې عذاب دی ډېر لوی مګر هغه کسان چې توبه وکړله مخکې د دې نه چې تاسو قدرت راغی په هغو باندې نو پوه شئ چې یقینا الله بخود کے محروبان دے. مائدہ کی غٹ خبر داوا چھ اللہ ستعالی لوینی دی غیت حرام موائدو چھ اللہ ستحرام لوینی دی غیت حلال موائد او دا اللہ بنون چکم نظر منخت شودا دا دی احترامو کی او دا غیر اللہ بنون چکم نظر منخت شودا دا حرام دی دا دی حل او دا غرمت خیال ساتھی داوی چه ذکر کلی داوی وضاحت رکو او بیا یوی بیدار شي دام دا اللہ سرویلوز دے چی مونز وعدہ دے کروا نو اودس او دا اودس قائم مقام تیمم داغی احکاماتو پیجنی او زمان عملتون یاد ساتھی خاص کر دا ازل وعدہ او وعدی پورا گئی گوائیو کئی دام یو وعدوا او چاچ وعدے ماتی کری دی داغی نمونیو گو رئی یهود مولیان او نسوارا پیران ذلیل او رسواشو تباشو چاگئی دا اللہ سرکولی لوزو نمات کرو
نو بیا ترغیب راشي وعده پورا کوي قرآن لراشي او جسود عیسیٰ علیہ السلام کا دا اللہ ویوئی دا کافر دی جہاد ور سر پکار دے ندتر کے جہاد نمونے ذکر کرا چھے جہاد چانوں کو نوڈو بنی اسرائیل کا نو جہاد بکے آغا بنی اسرائیل لارن تباہ و برباد شو ذلت قرارے چھ موسیٰ علیہ السلام تیوے فَاذْهَبْ أَنْتَ وَرَبُّكَ فَقَاتِلَا إِنَّا هَاهُنَا قَاعِدُونَ نو سلویخ کالا ذلیل اور رسوا گرزیدل لارن تباہ و برباد شو دا اللہ دا مسئلے دا حلو دا برمت دا پارے جہاد نکو نو اس بلن منا دا ترک جہاد ذکر گئی چه حابیل اگورا اغچ دے سستی کرا نو مقتول گرزید تا جہاد نکوئی نو مقتولین بر گرزید یا رب بدی نحج بات دے ما قبل آیاتونو کے نمونہ ذکر شواب دتر کے جہاد نو دل تک وئی ناروا قتل بنکے جہادو کی اور جہاد کے چھ قتل رائزی نو باغی با اللہ ثواب در کئی خبر ناروا قتل بنکے دا بغض اور دا حسد کمینا باندے اور رسلو نرا نظام ذکر گئی اور مخ کی نساء کی امدادی وزاد شو چگر مسلمان در نو جلشی جہاد لزا و مسلمان اونو جنی مخ کی وی کافر اوجنا خودن کوئی مسلمان در نو جلشی وَاتْلُ عَلَيْهِمْ اور الولا پدائی باندے نبا ابنی آدم واقعہ او خبر دزو زامنو در آدم بالحق فحق سرا و پرشتیا سرا بالکل پورا پورا دادا آدم علیہ السلام دو بچو بازیار زرات ہوئی چدا سلوی کا چینو رشت بنی اسرائیل و گرا دلی دی ابن آدم و ازکر چولاد آدم کرا دلل اور قرینہ غید دیبان دداوی من اجل ذالک کتبنا علی بنی اسرائیل لیکن صحیح خبر راجح دادا ظاہر کو قرآن داوی چدا دو بچی سلوبی دا حضرت آدم علیہ السلام چده یوم قابیل او دبل حابیل دا حابیل او قابیل دا آدم علیہ السلام دو سلوبی بچیو آغای که دا قتل والا مسئلہ رالا او داشان بیارور قتل شروع شو اللہ بنی اسرائیل کے قانون راوی وَاتْلُ عَلَيْهِمْ اور الولا قدائی باندے نبا ابنائی واقعہ او خبر دو زامنو دا آدم بالحق پورا پورا وحق سرا معرف القرآن کی تشکر مولا دا خبر ذکر گئی چکلا دا ماضی تاریخ ذکر کے بعد رشتیا رشتیا پورا پورا ذکر کے نبا کمے کے او نبا پارے کے نقصان او نبا پارے کی زیادت دین اشارہ دا چھے اللہ ہوئی بالحق اور چھے اللہ راضی کی اور محمد رسول اللہ بات قرآن کے رضی اور پورا وجنی نو تاریخ چلی کے نو آغا سریعو لکا
मुसीबत दुनिया की छिनन जोड़ दे तो आदती न जोड़ दे जब तारीख राव लगे नागौली के या शियर और या सनोर बंदुनो मुचागई उली को तो बागी के आए खबर खबर वर्तन न करे दे इस्लाम खिलाफ और ब्यावई सहाबा खबर में स्किरासु और दासु जवाब नेमा जवाब कुरान हो अज़िल्लतिन अलल मुमिनीन अइज़्ज़तिन अलल काफिरीन अगई पर काफिर सख्त मुसलमानों बांधे तरसनाक और कुरान हो अशिद्दाउ अलल कुफ्फार रुहमाउ बैनहुम कम तारीख जिना खबर जिक्र गई जो सहाबा किराम पागई की बुग़्ज़ और हसद पख्पल माबैन के ज़दा न मन दारुल दुआ दावा वला तजअल फी क़ुलूबिना ग़िल्लन लिल्लज़ीना आमनू नाम सहाबा चाहे ज़मीन जुल्म के नमूने सारा बुग़्ज़ मगर है और तारीख अलग बदनामी दादा और तारीख बदनाम यहाँ तारीख इसराइलियात राफिये इसराइलियात जिक्र गई देव इसमें रिवायत राजी बबाब और बबाब द इसराइलियात की यौ रिवायत के राजी हदीसु आम बनी इसराइल वला हरज बनी इसराइल ने रिवायत करी मसला निश्ला परवान की द्वेम रिवायत के राजी जिस तरह के ताशदारी का रिवायत कोई और सताशु के मौजूद है माना मत करो और दरेम रिवायत के राजी ला तुसद्दिकू अहलल किताब वला तुकज़्ज़िबू मैं तस्दीक करो और मैं तकज़ीब करो सलवज दावा उलमाए किराम द तारीख और द तफसीर तकसीम कई पे इसराइलियात की इसराइलियात त्री किस्म दी यौ आगो चारा में कुरान और हदीस मुआफिक नदारी भारत के रब पैगंबर पाक को फरमाए हदीसु आम बनी इसराइल रिवायत कई परवान की द्वेम आगे इसराइलियात को चार कुरान खिलाफ हदीस खिलाफ नवे में रिवायत हुई और दरेम आगो चागा मुखालिफ वगैरह नो लेकिन पते न लगेगा कि सही भाई का सही बनी ला तुसद्दिकू अहलल किताब वला तुकज़्ज़िबू जबिया पर तदबीर कब सड़े न कोईगी वही अहादीसों के इख्तिलाफ थे अहादीसों के इख्तिलाफ नहीं वो सोच द फकाहत वाली उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दारंगे अबू बकर और उस्मान और अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दा फकीह साहब किराम को अरैबा रिवायात का दल और जिक्र रिवायातों के बाद इख्तिलाफ रागे ज़ाहिरन तो आगे बनाना फकाहत को बुनियाद बांधे दागे फैसला कोला और अगबे हलकोल और तब सुन्नतों तो खुलफाए राशिदीनों दापो लाजिमों मुनकिरीन हदीस दागी नाशना नाशना कर तो नहीं हदीस न मनी वागई नाशना नाशना कर तो न कही तमन्ना इबादी दारंगे अभी बुरमान खान दहलवी उमर अहमद उस्मानी वगैरह
دا منکرین حدیث پدې ټولو کې بیا د زیات دجالیت چې کوي هغه تمنا عبادي کوي دا غي ناشنا اصول دي کله وایي موږ به حدیث ګورو صحیفه یونس باندې د صحیفه یونس سره د حدیث ګوري اکله وایي موږ به ګورو تاریخ په باندې سره ادا سمور خرافات دا دي شوق حدیث کے سرفراز خان صبر سے باغر کافر ملحد اور زندق پٹویلا گولی دی اور دامتا سے لوروانے تمنا غمادی آکر دماغیون احادیث راواخ لی پوری گینا تجویق نور سی یا دائی چاگئی متاثری در حقیقت کی د تہذیب مغربی نا نوعاد تہذیب مغربی اغیر و غلی باغا پما بات اخبر سوچ لاگو کئی پجامہ و لباس دین کے بار کے مانا خبر اکولا اسرائیلیات کی اور تاریخ دے داغیر پارا پیغمبر پاک اصول خودل اور محدثین داری وضاحت کو فقہاء کرام تدبیر کو چاہی تدبیر کو نہ تاریخ در اصول دی چلو قرآن اور حدیث موافق ربحا نقل کوئی دی کہ قرآن اور حدیث خلاف ہو لاندے ہو اور کہ قرآن اور حدیث سر ٹکراؤ نو خلاف نو یو تاریخ ویلو لا تصدقوا ولا تكذبوا دا قرآن او حدیث دا اصول خی تاریخ ذکر کئی نو بالحق راڑی وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ او اولولا پدائی باندے خبر واقعہ دا دو زامنو دا آدم بالحق بحق سرا پورا پورا دا کلا اذ قربا کلا دا تاریخ تیر شو کلا چاہے دوارو پیش کلا قربانا قربانی جدا جدا دوارو قربانی ورکلا ظاہر ادا دا چرام قربانی ورنا قربانی ہر آغشے چھ اللہ تبی تقرب حاصلو لشی کابی عمالوی کاغا سارویو بلوی ظاہر دار چھ قربانی تینا مراد دا ادا پکوانے سنت دے یو قربانیوں کل شاہ سے ہوئی شاہ القادر یو قیمتی گنڈ اول خوارا ہونی بیزارا اشتا نا قبولہ نشو اخلاص پکی نوزان اخلاص ہو قربانی کیم چتا شو بڑے نسو گرزی ہوئی نمارا قبولہ ہونی ساری ہو گوڑا دا پومر کی اور کال کی اور ذلگر چو کل قربانی کچھ اللہ قبولہ کی بلور کونے الہ سے ساڑیا پروانے کی دغا خوارا ہوتے راروانا کا خلق الاسطر کے توڑے جو گرما قربانی کردے دا نزانم دوکا کی اوار سنم آرہو گوشی نامم نا سے اخلاص بکنو نارو خوار ہوتی شہوکا کر بیزدہ باوشی او حکم ورطا نو چاہا اخلاص نو لازمی خبر ادا قبولیت رازی پہ اخلاص دنیا کی اور سڑے دا توحید کار کئی اخلاص نشتا دا توحیدو ملہ دننا قبلی یہ سڑے مناظرہ کئی اخلاص نشتا نیک قبلی دی تدریس کئی دارن کے درس کئی نور عبادات کئی مالیہ بدنیہ و اخلاص نہیں اللہ نے قبلی طریقہ محمدیہ کے علامہ برکوی دارن کے رسالہ قشیریہ کے علامہ قشیری دیر زور چی لگئی بائی پہ اخلاص لگئی اور صوفیاء کرام اصل صوفیاء چون دارن زور پدے ہو چھ انسان کی اخلاص راشی و للہیت راشی یو دنن زمانی صوفیاء دی نو آغای دین زاللہ شاہین کرد
کار کوي لیکن اصل صوفیاء کرام د قرآن او د سنت خادمان تیر شوي دي کله چې د هغوی کتابونه سره وګوري اذا قربا هر کله چې پیش کړي دواړو قربانن قرباني فتقبلا پس قبول شو د یو د دواړو نه چې هغه حابیلو رب کریم دا د اخلاص او قتل دا قرباني قبول کړی شو او راګه د برنا چې عمران تور ته اشاره شوې ده او هر قرباني دا د خوړه ولم يتقبل او قبول نکړی شو من الاخر دا بلنا قال لا اقتلنك ويا قابل چې دا چا قرباني نو قبول شوې اوس قرباني الله قبول نکړه او دې بغض حسد ونیو قال اوید لا اقتلنك فمحاوج نمبازتا لرا دا حسد دے دنیا کی چه اللہ چالا مقام ورگئی او حاسدین تا آغا خلاف را پاس گئی او آغا حاسدین دا بغض او دا حسد ظاہری لیبل دا مکر ہوئی او دا بغض او حسد نا ڈکوی نو آغا بغض او حسد واخلی او دا پرستو خلاف شی شیطان پزان باندې د دیندارۍ او عبادت چھوڑے ہوا او آسمان کے راستے د پرشتوں په میانس کې او ذکر فکر کئی لگیا دے خلق کوئی یہ رجی نیک سڑے دے او اللہ کا خبتوا چه دا دننا سنگ دے او دا کتا پسمکا چکالو او پرشتو دلتا نسبلولو چلیاغا کم سنگو اللہ کا خباتان ما یکون معلومو وی اللہ پرشتو میں استناستے و پدیتا مناستے چیزا و ذکر فکر کون کہتا برکشتر مشہری براتا ملاوشی مشہر وشم اعلان وشو انی جاعل فی الارض خلیفہ ز خلیفہ ازمک بادشاہ پیدا کون ازمک کی بادشاہ شیطان دیڑے و پرکلو ہائے دو وقت بمون پسان باندې ستنبل او سادر چولو ذکر مکو او اس بل اعلان شو او بل چاہتا اس مشری حوالہ کی نمون کوئی چه من با مشران شو او من با دیز مکہ کی گرزو دا مشری بی دا بی یانا بی آغا حسد ہونی ہو چا حسد ہونی ہو ندازرت آدم خلاف شو اللہ و توی اس جدو لی آدم فسجدو الا ابلیس وینے کو اللہ تے ولی نکے ویسکے نکم انا خیر من خلقتنی من نار و خلقتو من دین دیر خارنا پیدا ہے زدورا پیدا ہے زبادت سکتا کو اصل کی دلائل بیا ذکر گئی ہر حسدگر دلائل ہوئی خسر کی چاکت غنی ولی اگا پٹائی دلائل شروع کړو چې زه غواړم دا یې نه و چې ما خو مشرۍ ته ساره اټکلی و چې زه به مشر کېږم دا یې خو نه وې او په زړه کې دا نیولې وه په دې خو بیا چې کوم دی پوزیشن یې خرابېده چې دا مشر شو او زه چې کوم دی مشر نه شوم نو زه ځکه چې کوم دی نو خلاف شوم او دلایل شروع کړو زه غواړم لکه نن سبا چې دا کوم کېږي اصل جنګ ټول د مفادو ابیا شروع شي ما داوی او داوی ما داوی او داوی بکینه لګیا ټول حسد په بنا باندې ټول حسد په بنا لګیا یو نو څه شي نه د نن دنیا دور داسې ده هغه حسد نه او هر اعلی عالی مقام والا اعلی ظرف والا او ظریف انسان چې راغله ده چې هغه نظام چلول غواړي نو دا خلاف ناکسا خلق را پاسے دل دے او دا خلاف کر دے قانون دے وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِّ يُوحِي بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا الطاق دا نظام دے رب کریم وی دا زمان و نظام و قانون دے گرزولی دی منگا
د پارا د هر یو پیغمبر دشمنان د شیطانانو او د پیریانو نا د شیطانانو د انسانانو او د پیریانو نا نو چرتا انبیاء لوی عالی مقام والا خلق وګورا او چرتا وګورا شیاطین د انسانانو او د پیریانو لیکن آغا بنیاد آغا جن د شیاطینو چونا د بغض او د حسد په بنا باندې لیکن دلائل به اغیلوی یوحی بعضم الى بعض زخرف القول غرورا د دوکه کولو د خلقو لپاره به خبره ډولی کړي وا خسته کړي وا چې دا پرس بدنام کم دا انبیاء بدنام کم خو انبیاء کرام اللہ سناشنا نظام در رب کائنات دے حاسد حسد کی آگ میں خود ہی جلا کرے وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے یہود کرا پاسی دلو اور دلائل تو محمد رسول اللہ خلاف ہوئی نصرت کی بغض نیول قرآن ظاہر کو حسدا من عند انفسهم بغیم بینهم دلائل غیوے تیر پرشتو خلاف کئی اور دل آپ کا مپرشتہ چی وحیرانی تحصرنگا ندر پاکا اور دل سلیمان خلاف کردے اور حارون کا معروف بکیم نمانی اور کل یو خبر کے کل بلا خبر کے اور تاتے چوئی چمات اللہ وحیرانی نمت والی خبر نکی لولا یکلمون اللہ اور تاتین آیا اور ماتا دینا سنگا کارونا گئی داؤ پورا کل یو کم دیتا اور کل بلو کم دیتا اور پورا رل ملکا چکم دینو منکای دا شرکنا اور بلا صفا و مروا کی دا شرک چکم دینو کارونا کی وہاں بخیر کرمن دو یا دا مقبانا دا شرک زائنو دا اعتراضات دا دے کول دا صد پارا دا دید پارا چا خپل بغض او حسد چکم غنڈی نیولو چدا پٹکی اور پتن خبرو باتے چکم دینو سو اگا انبیاء بدنام کی سید الانبیاء بدنام کی واللہ جس گئی آگی کی انت شیطان کو غزو کر دلتا کی دے چدے قربانی قبول نشوا بزائد دی چدا اللہ تا رجوع کرے ہوئے او اللہ تے ذات توبہ کرے ہوئے نعرف اللہ لا بغاوت کرا گے لاقتلن ادائیدہ شانتے حاسد او حسدگر دیوتن چیوڑی توائی ہمارا پریکتوا زارو دا سے خلقو تا توجہ نکم اگوائی چدا دے ماں ولی نچیڑی اگوا بیا بیا دا سی گری گی را گری گی و دیو بیا گرے دا دیتے گرے دے بیا لالا چے کمدن و خارق سوا کی گی دیو گرے مارے بالکل اللہ اللہ قالا انما یتقبل اللہ قالا اوے حابیل یقینا خبر دادا قبل بھی اللہ تعالی من المتقین دا پرہیزگارونا من المتقین دا اخلاص مندونا تاکہ با اخلاص نو اخلاص پیدا کر لائن بسطا او بیا ورطوئی لائن بسطا کچرتا اگدوی ماتا پلاس لرا دید پارا شکوجنی تمانرا ما آنا بے باسطی دی الیکا نیمازا اگدون کے دخبل لاستا طرفتا دید پارا چوجنم تا لرا اقدامن ز اقدام نکو واسطہ کو جلو باندے دفاع بکوما و اقدام نکوما تاخما تووے و ز اقدام نکوما دفاع بکوما انی اخاف اللہ زولیتا نوجنم زکا انی اخاف اللہ زیرکم دا اللہ تعالینا رب العالمین چرب دا مخلوقاتو دے زد اللہ نے علیکم چرب دا مخلوقاتو دے او انی اریدو مفسرین کرام ہوئی انی اریدو مانا دادا انی اریدو یقینا زو ارادہ لرما مدافعاتکا ستاد مدافعات ستاد قتلنا دزان بچ کولو دفاع بکوما مدافعات بکوما وکتا مالا اوجنو انتبوعا فتبوعا
تبا اختشے بی اثمی اے بی اثم قتلی زماد قتل کو گناہ باندے و اثمی کا غفل گناہ سرا یو پیٹے دادی دو گناہ دا مخینا را غست دے چا حسد دے عدم اخلاص دے تاکہ اخلاص نو قربانی دے قبول نشوا بیا ما سرا پا حسد کرالے نو آغا پیٹے دو گناہ آدھے مرا غست دے او بلدا کزما قتل دیو کا نو زما دا قتل کو گناہ باندے باؤں اختشے بس دا مانا شوا اشکالات لارے فتکونا الشیبتا من اصحاب النار دا دوزخیانونا زکا دا بدل دا دا ظالمانو فتکونا من اصحاب النار بازی خلق کوئی دیز ہے بازی مفسرین چدا حابیل چدے دو کافرو دا قابیل کافرو زکوی فتکونا من اصحاب النار لیکن امام قرطبی پر رد کرے خبر خطا دا کافر نو اصحاب النار ہر ذائے کی جہنمی نہیں طول المد استاق کے شاہدائی تیرہ زمانہ بھائی اللہ اللہ علماء کرام لکھی اسمانوں کے اول حسد شیطان کرو اور زمکہ کے اول حسد دا کرو قابیل اولادین پس بیا حسد رورو پیدا شو دمتا مراتو تیری دو او بیا خاص کر یهود و نسواراو کدیر شو او دیو مکتا اخبر برخا ملاو شویدہ ہر جات اخبر برخا ملاو شویدہ سگیا دی اللہ دی منگر ساتی اللہ فَطَوَّعَتْ لَهُ نَفْسُهُ فَاسْتَسْتَكَ أَغْتَى نفس دگا قتل أخيه قتل دقبل روح اللہ اللہ فَقَتَلَهُ بَشْوِ وَجَادَ لَرَا فَأَصْبَحَ مِنَ الْخَاسِرِينَ شُدِد تاوانیانونا غد تاوانی شو ناشنا خبر دا وجل قابیل دے حابیل لرا تاوانی سوچ شو قابیل دے فکار بداو چه حابیل تاوانی شو مرشو لارو نا او تاوانی نشو اللہ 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 دی مگر بہتی اگر خلال شہید شو نچه آر شہید شو تو آر تاوانی ندے چه کم سالمو گرزید ذالک جزاء الظالمین تو تاوانی خواغ شو بل دادا چار طرف تو گورا قربانی دا عدم اخلاص و دا عدم تقوی دا وجنا قبول نکڑ شوا نو بیا او گورا قاتل او گرزید نو بیا او گورا حسد او بغض امرانے نو بدلیم دا ظلم رانا ذالک جزاء الظالمین نو چه دارو لگی نو تاوانی خود شو اما مقتول نافلات جنتی شو چه ایمان سرا یو سڑے قتل کرے شو نافلات مظلومو چه بظلم قتل شو آپ جنتی شو اللہ دا غبارک خو اللہ وی وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ اموات بل احیاء آپ جوان دے دے مروت موایا آپ جوان دے دے جوان دے تا سے جوان دے ولیکن لا تشعرون دا بدنی جوان دے تاسو نکوئی گئی پاگے چرتوئی ولا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا بل احیاء عند ربهم یرزقون جوان دی رب سخا غیدرا روزی ورکول کیگی رب سخا غیدرا روزی ورکول کی جنت کے آپ لار مقتول گرزید شہید گرزید بدوقت خواہشو کچھ قاتلو اللہ آغا حق پرستا علماء چاہید قرآن قانون گفتا اللہ دی منتا نصیب گرزید
چاہے قرآن والا قانون غفتا او دا غی سر ظلم شو یو طرف تا دا غی وینے بل طرف تا دا غی بیزتی بل طرف تا دا غی سر زیادی دا غی کور روانول دا غی جماعت روانول دا غی مدرس روانول ظلم خوکو تاوانی خوانشو تاوانی ندے اغا تاوانی ندے تاوانی دا آغا ظالم دے آغا قاتل دے آغا تاوانی دے او تروسا پورے لعنت چکندن دا فرعون پشان دے آغا دے خواہ کیگی او زلیل او رسوا کیگی مشرف شاہ استاز اللہ دے نورم زلیل او رسوا کی او اللہ دے تاریخ دا زمانے او درزئی چه سوک دا اکبرستو سر ظلم زیادے گئی دغا سید اللہ زلیل کی لگا مشرف چی زلیل نوم مشرف دے تسمیت عزت لو مسلل دے اور لو تسلیل والا اللہ کڑے بدبختا فاصبح من الخاسرین فبعث اللہ غرابا شالو والا بیان ورطا چوش بدے خقوم سنگا نو اللہ نور زلیل گئی دو کاربان بالل یا ملائک دی بصورت دا کاربانو بازی مفسرین ہوئی او بصورت دا کاربس کرازی چه دا دا بد عمل خی چستا دا عمل دا سے تور دے لکا دا کاربس تور دے دا بد عمل خی یا حقیقتا کاربانو دو کاربان بالل جنگیو کو یوی مڑکو بیا اغکار رو لگی پانچی وی پزمککے او آلاش دا کارگی و تراک کاگا آگے پاکی خفتا نو دگا منا چلس دگا گینی دن کسی گرزو زکا لنبنے مرگو لنبنے قتلو چه سور سرو کم او ریخ با نخ بیمانا شویمو چه گرزوی و دیخ بیمانا شویو توجیدی مال شوخا آیات دلار حل کتامات خیال کرو نو آریخ بیمانا کرو چه دیخ بیمانا کرو چه روی گرزو دزان سرا دغشان گرزو چه دی سرو سچلو کم اللہ فبعث اللہ راولے گا اللہ تعالی غرابن یو کارو پنجی وحلے بزمکا کے انجام دا شو چه او خیدتا سرنگی با پٹی دے دخبل رولاش لرا قالا یا ویلتا اوے اغبابیل اے افسوس پما اے ارمان آیا عاجز شمزا چه شم پا مصر دے کارو فاواریا سوءت اخی چه پٹکما زخبل دخبل رولاش لرا فاصبح من النادمین فشدد نادمینونا فگرزولو دخبل رو دانا چگینی پر گناہ پیمان شواق بیا توبا دا نا روڑے گرزو دفقولو چلن ورطا نو اللہ کارگراو لے گا دغما ملے اکڑا نو دوے حید کارگنا دلان دے شما دکارگنا دلان دے شم سمرا مداخ بیمانا میں اگرزو دے روڑ لرا اللہ وی ظلم اکا دغا ظالم او حسد اکا دغا ظالم دا حسد راتا بنی اسرائیل ترانے باغی کلک دیر شو چکل دیر شو نو من اجل ذالکا دو وجد دغا واقعنا دو وجد ظلم دی ظالمنا کتبنا علا بنی اسرائیل اٹلی کو منگا پا بنی اسرائیل باندے مقرر کا منگا پا بنی اسرائیل باندے دا قانون من قتل نفسا دا قانون خوب بنی اسرائیل صرف نرے دا خوبار چا باندے دا قانون اللہ مقرر کردے خود بنی اسرائیل تذکرہ زکتے چه قانون التراغل اولا او بلتا چه ترکا لوی کتاب دورات ملاو شو دانے وجنا داغی تخصیص سر تذکرہ گئی ورنہ قانون درب بے کائنات عام دے من اجل ذالکا تو وجد ظلم دی ظالمنا یا تو وجد دغواقینا کتبنا علی بنی اسرائیل
اولی کا منگا مقرر کا منگا و بنی اسرائیل باندے دا خبرہ چی یقینا شان دادے دا قانون چی یقینا شان دادے من قتل نفسا چاچ وجہ یو نفس لرا بغیر نفس بغیر بدلی بل نفسنا بل نفس ندے وجلے حدیث دا بخاری دارنگے نور مفسرین محدثین دا روایت ذکر گئی چه دا مسلمان قتل روا کی یا خدا چه کفر کڑوی پس دا ایماننا مانا مرتد شوی نو بیا بے وجنے یا چه دے او شادی شده دے او آغا زنا اکڑا نو بیا بے وجنے او یا آغا چه دے نو بل سوک وجل دے انو دے بعد آغا پا بدل کی قصاص ولشی نو زکوئی من قتل نفسا چاچو وجہ یو نفس لرا بغیر نفس بغیر دب بدلی دبل نفسنا او فسادن یا بغیر صد فسادنا پزمکا کے چا فساد کلا پزنا رازی اور کلا پا ارتداد رازی اور جو گوا حدیث و آیت دوارا چکا اللہ اللہ او فسادن فی الارض یا بغیر دب فسادنا پزمکا کے اس جرمی نشتا او دو وجہ فکأنما قتل الناس جميعا گویا کہ دو وجہ قول خلق لرا زکا قانون جوڑا لار جوڑا دنن قتلوگا بغیر صدا سببنا نو قانون جوڑا بل رس بل را پاسی اغبا وجل گئی بل رس بل را پاسی اغبا بل وجنی نو دا طول خلق باندی چه قانون جوڑ کا نو دا جوڑ کا زکا حدیث کے رازی پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چه ابن آدم شرطم قتل گئی داری مکمل برخب چکم دنو قابل ترسی زکد بنیاد خود دے دا بنیاد خود دے اللہ اللہ نو طول خلقو تا قانون دا قتل رواقا جوڑکا فکأنما قتل الناس جميعا یا بلد توجی یو توجی داشوا بلد توجی من قتل نفسا چاچے دیو مسلمان قتل ککا او دا روادنی بغیر صد نفس او دا فساد فی الارضنا نو گویا کہ پور خلق وجل چے روائی اگنو نو دا دبر لوی عذاب مستحق اگر زید چے دا یو قتل ندے گویا کہ دا طول دنیا قتل کرنا اور جو دشتا نشتا پدی توجیه تبیه شو ها تبیه شو دا مسلمان قتل چه روا گنی دا مسلمان قتل چه بغیر سے دا جرم روا گنی نو دا یو قتل لدے گویا کہ دور دنیا قتل کرنا دوبرے لوگ جرم دے تبیه شو اس کو مانا جرم دے اشارہ دا وڑو کی مسئلہ نہ دا وڑو کی جرم نہ دے گویا کہ پورا دنیا قتل کرا یہ بلا مانا یہ بلا توجیہ سیدہ سادہ المؤمنون كلهم كجسد المؤمنون كلهم كجسد واحد ومن قتل نفسا چاچیو مسلمان کوئے بغیر دبن نفسنا یا بغیر چکم دنسو در فساد پل ارزنا نو مسلمانان کو طول یو دی دا سیدلکا چا طول مسلمانانی وجلی دا سیدلکا چا طول مسلمانانی وجلی فکأنما قتل الناس جمی یو بلد توجیہ یو بلد توجیہ سیدہ سادہ من قتل نفسا چاچے بلہ رقوجن بغیر دا بدلے دیو نفس او دا فساد پی الارضنا وکأنما قتل الناس جميعا عند المقتول
گویا که ټول خلک ووژنل د دې مقتول په نسبت دی که ټوله دنیا ژوندی یې نو چې دی لاړ لکه داسې نه ده د پولیس خو چې لکه ټول مړه شو دی پکې نشته نو که نور یې نو څه د ده پولیس خو لکه ټوله دنیا لاړه د ده پولیس خو چې ټوله دنیا لاړه یو بله توجیه مفسرین کرام کوي من قتل نفسا چا چې ووژه یو نفس لرا نفس نه مراد نفس د نبی نفس د عالم نفس د عادل بادشاہ لکه عبداللہ بن عباس کا په دې ځای باندې مفسرین ذکر کوي نبی او عادل بادشاہ او د عالم نفس یعنی نفس نه مراد نفس خاص دی چې یا نفس د نبی دی یا نفس د عادل بادشاہ دی یا نفس د عالم دی حق پرست نو چې دای ووژه فکأنما قتل الناس جميعا لکه ټول خلک چې ووژل ځکه موت العالم موت العالم که موت العالم موت العالم ټوله دنیا لاړه چې عالم دی بوته کله کله دی لګیایي کنه دا قایلین جمهوریت چې دی ناشنا دور راغی کله کله سړی داسې چې وګوري نو اریان شي یو سړی نه د سیاست تعیین کوي نه تمییز کوي د سیاست دون سیاست او سیاست او دغه چې کوم د اسلام دا مترادفین دي کوم سیاست د سیاست مترادف دی تعیین لوگوں کا تخصیص ہوگا کم یو سیاست یادې او کله بل داسې بیا چې راځي نو ګرځي نو غریبان دغه شوق دغه کی په سوچ کی چې یاره څنګه به دا حق پرسته علما داسې د میند نظر کوما او باس نو هغه لګیایي او په ماضي قریب کې د علماء کرامو ویني چې څومره توی شوې د طلباء کرامو ویني چې څومره توی شوې د مسلمانانو طالبین شریعت ویني چې څومره توی شو په دې مقدس مکه الله الله د دې به الله حساب کوي عالمان خلک وجني او داسې علما لاړل داسې علما لاړل چې هغوی ځان ته سوي د علم ګلونه چې کله سړی د هغوی تذکره کوي نو د سړي زړه نه وینې څاڅي او درد کوي او سړی تذکره په خولې نشي راوستی چې د هغوی شخصیات سړی یاد کړي دا کوم شخصیات وو عالمان د قرآن او د سنت جبال العلم هغه لاړل د دنیا او وجل شو په بېدردۍ سره جرم یې دا و چې موږ په دې وطن کې د الله نظام غواړو د قرآن نظام غواړو دا خو جرم نه دا خو جرم نه که دا جرم وي نو دا جرم موږ ټول کوو او الله دې موږ په دې جرم باندې همیشه قایم او دایم وساتي دا د خدای تعالی زموږ د زندګۍ جرم وګرځوي دا جرم نه دی که څوک ورته جرم وایي نو وایي دی موږ به غواړو د الله نظام موږ به غواړو واس کومې غواړو کوم هندو چې نو هلته انډیا ته ځي او که یهودي نو هلته کې امریکې ته او برطانیې ته ځي او سکان میکان کړي نو هغه هم داسې انډیا ته پورې شي دا ملک موږ د اسلام په نوم جدا کړو په دې موږ قربانۍ ورکړي زموږ اکابرو او زموږ مشرانو ورکړي دي الله دې قبرونه منور کړي الله من قتل چاچ وجه یو نفس لرا بغیر نفس بغیر دبل نفسنا او یا د فساد فی الارض بغیر فکأنما گویا کې وی وجنا ټولو خلق لرا گویا کې وی وجنا ټولو خلق لرا ومن احیاها چاچه جوانور کدلارا سمانا یعنی بچی کد مرگنا په یو سبب سره فکأنما گویا کې ژوند ورکا گویا کې بچکړه ټولو خلق لرا یو هغه توجیهات راواخلا دلته ولرو
خیر توجیه سره ولګو یو عالم لره اسباب د حیات مهیا کړو او دارنګ عادل بادشاہ لا نو گویا کې ټول دنیا او ټول خلق ژوند یو ساتل زکه د په علم باندې باغی ژوند دی نن خو خلق علما لري کوي او بادشاہ نو هغه بادشاہ بزان له جسم کپڑے غسته نو یو مولوی سے وہ عالم دا په علاقه کې غلا او دا کور والا لبه اکشان اغسته کوم چې به خپل کور والا لراړي او ځان له بیراړي نو غلا بیراړي نو ملک چې وا اخه بشوا چیرې دا خو خبره نه ده چې یو مولا خزه زما سره برابر ګرځي او مولا زما د بادشاہ خاوت سره برابر ګرځي نو خاوت خو خيارو اگر چاته پیسې ورکړي ورشي دا سی ور نږدې وخت بلار به بيزارا ونی هغه بيزارا اوستا بلار با هغه بلار به بيزا چراله سواف بس هغه لګ شو او هغه بچی رالو بسکوله هغه ورو لوی دو چې دا سلو شو بوله ولا کې شو نو هغه با لګیاو دغلتا او د خپل مور ته به ټوکو چې د خپل مور ته به ټوکو نو بادشاہ خزا نور واسیله په مطلب او کویدا نه خو صحیح کا مطلب نور واسیله د بادشاہ خزا وا نو هغه چې دغه بادشاہ ته داس به حیاي دا به شرمې نه دې ستري کور زر زر دا نه کدا سړي پته یې چې لیس چلو نشته به وته کو تاسو کې ودا نه تا ته خودل خزه دایي مولا نشته دایي مولا نشته چې دای ته داو چې دا مور دا او دا پلار دی وی کته مولوی صاحب لزدا کپڑے نور کوم ددا قدر نو کوم ددا دې کور ولا خیال نه ساتم نو بیا سما استاد بچی باب د غشانی او دا معاشره کې چې سب چی نو دا وام د غشانی دی عالم له چې خیال ساتم نو دا د دیو چې ساتم هغه بالکل پوه شو بالکل پوه شو د دین علام خو خیال ساته د زمونږه ډېر فکر کوي تاریخ د زمانه کو ګورا نو کار په دنیا کې یا انبیاء کرام کړه دي یا د انبیاء کرام وارثانو کړه دي نن دا پاشیو اوریانی شرف وریږي وجه صرف دادا چې پرست علما شته نه اول او کاف پرست علما شته نو هغه دومره زپلی شوی دي هغه خلی باندې کړی دي چې کزه کوم نو زما چې کوم نه روم جنازه وسی لیکن یاد ساتي زما ورو او خدای قسم ان النفس لن تموت حتى تستكمل رزقها او یاد ساتي زما ورو لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا چرته چې کوم نه د مقدر نه سیوا راځینا د مقدر نه سیوا کیږي نه او چرته یو ګولې لیکل شوی حق بدلیږي نه خلق کلاو کوي ورته سیلاب د قادیانیت را روان دی خلق کلاو کوي سیلاب را روان دی د هغه يهوديت سیلاب را روان دی د هغه نصرانيت او سیلاب را روان دی د رفض او د تشیع سیلاب را روان دی د فحاشۍ او د عریانۍ قسمه قسم قوانین جوړول کیږي او پاس کول کیږي د الله نظام کلو نگر زول شوی دا اگه سره خطا شروع دی کله یو مارچ دی او کله بل مارچ دی باغی کې د فحاشۍ تحریکونه راځي او اړین کې جلوسونه راځي چې چری موږ دا خپل کلاو نکړه سبا د الله دربار کې به الله زموږ ته تاسو کوي او بیا پاتې شو دا چې مولا خپل په فحاشۍ او په اوریانه یختشي نن د مولا د کور واده وګوره د مولا د کور واده چې دی د بوای کې د انډیا د هندو فلمي اکټر د لورو واده دی د تبرانو چې دا د مولا د لورو واده ته وایي کې د انډیا د یو هندو فلمي اکټر د لورو واده دی دا غي تصویرانو ګورا دا غي په حاشیو ګورا وای دای په سټیج جوړ کړ انا رد رسم او رواج هیر شو ستاره رسم چرته لاړ چې تاسو پیرودونه کول ستانه د دین هیر شو چې من الدین ترک الرسومات
دا دین دی ولی شاته وګرځو چې سټیجونه دی جوړ کړو سالګری دی مناو کړي او بیا سټیجونو و جوړ کړو د خزو د سړو پرک دی ختم کړ او هغه ځای دی کوی ایجوکیشن جوړ کړ هغه تمام نظام دی چې کوم دنو درهم برهم کړ ته خدا قوم د پاره او دیوي تاسو په بخاله کراتل تاسو نور وي تاسو په بخاله کراتل تاسو بل رڼا ورکولا نن تیارو ګرځي نن تیارو ګرځي ستا په کور کې پرده نشتا ستا په کور کې لړ لستوړي دي ستا په کور کې پسر ډوبټه نشتا ستا په کور کې دا تحریک چلیږي چې موږ آزاد خیال یو او موږ تن نظر دیو او موږ ډیسکو ګلیان یو تم دې ستا په دې دین باندې او تم دې ستا په دې سوچ باندې چې تا طریقه د محمد رسول الله پر خدا او ته د اغیار په طریقو باندې خوشاله شوي تا جو نا خوب بتدریج وہی خوب ہوا کہ غلامی میں بدل جاتا ہے قوموں کا زمین خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں ہوئے کس درجہ فقیحان حرم بے توفیق دیوئی قرآن دے زمان خواہشات و تاریشی نا حاشا وکلا عالم قرآن عالمو چاہے دنیا سے راب کرا وہ قرآن اور سنت باندے عملی توڑ باندے صرف دانا چھ بس نم دا قرآن اخلم نم دا حدیث اخلم اور نور دا قرآن اور سنت پسر غیرت نشتا نور دا محمد رسول اللہ و سنت و غیرت نشتا دیو پاہاش سرا دیو ظالم سرا دیو بیدین سرا دیو یہودی سوچ والا سرا دیو نصرانی سوچ والا سرا پانی ناستا خوشالی اور دا مسلمان او د دیندارا د پرستا په ناس تعالی خفقان راځي خوشالي ناراضي د نظری وتوای او تم سوچ ورتوای دا تا چې کوم دنو کوم عقل ښکاری دا کوم عقل نو دا د دنیا د پارا یو لویا رهنمایي وا یو لوی رحمت د الله د طرفنا من احیاها فکأنما احیا الناس جميعا نن مسلمان تا گیرا بدخ کاری نن مسلمان تا دا پیغمبر نظام بدخ کاری نن مسلمان تا ذات قرآن بدخ کاری نن مسلمان تا ذات پاگ سادہ جوان بدخ کاری مسلمان لچ خوان ور کردے نو پاشے اوریانی ور کردے وَلَقَدْ جَاءَكُمْ او یقیناً راغلیو دیتا رسولنا زمون پیغمبران بالبینات واضحات دلائل سرا ثم ان کثیرا منهم بعد ذالک بیا یقیناً دیر ددینا پس ددینا فی الارض پزمک کے خام خاو زیادی کون کی نو چی زیادے کو نو بدلے داشوا چی آدم قتل کلیشی چه صرف قتل کڑو او کمالیا غستو قتل کڑو نو بیادی پانسی کڑشی او که صرف مالیا غستو لا صف بیدے عدل بدل کڑشی او که صرف بیارا ولی کڑو نو بیادی جیل تو غرزولشی او جلاوطن دے کڑشی انما جزاء الذين یقینا بدلا دا کسانو یحاربون اللہ چه مخالفت کئی دا اللہ دشمنی کئی دا اللہ دا پیغمبر دا بسرا او کوشش کئی بزمکا کے دا فساد سرگرمی کئی بزمکا کے دا فساد ایو قتلو سزائے دادا چه دے وجلشی چه صرف قتل کرو نو دے دن قتل شی او یسولگو یادی پانسی کرشی چه قتل کلو مالی ما غستو نو بردی پانسی کرشی او علتا دی ملکرشی او تو قطوع ایدیهم و ارجلو او صرف مالی غستو نو کٹ دی کرشی دا غیلا سنا او بیدانی من خلاف عدل بدل او ينفو او یاد رشدلشی من الارض دا پراخ ازمکنا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ و امام اعظم رحمہ اللہ بازین اپوی قدیم نبوئی وی دی امام تا امام اعظم وی او امام اعظم محمد رسول اللہ دے تو مفضل علیہ نبی دینے کا
تو مفضل علینا پیجنے منف امامانو کے امام ابو حنیفہ تا امام اعظم ہوگا در پیغمبرانو خبر نہ شورو چمون دا پیغمبر نے او مغلوی کر اللہ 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 آغوی چیل تا دکرشی من الارض الواسع سر تفسیر کئی پراخ اسمکنا چیل تا دیو خرزولی امام شافعی رحمہ اللہ وی جلاوطانی کدنی بند کو شاڑا او ينفو من الارض یا جو شڑلشی دا پراخ اسمکنا مانا چیل تا دکرشی دا دیلارا رسوائی دا پا دنیا کے او دیلارا پا خیرت کے عذاب دے دیر لوئے اِلَّا الَّذِينَ مگر آتا ساتھ چکو بیوبا سلام مخید دینا چستاسو قدرت را رہ پاگئی باندے تلا وست بیند برشوے او غال لا تا تو بیوبا سلام مفعلمو ان اللہ غفور الرحیم اوہ شیچی یقیناً اللہ بخون کے مہربان دے اللہ بورتا فالحق ماف کی او ادھے سرا دخل کو اخلازمی دے آب اماشی مخیر محارب دا اللہ و دا پیغمبر سراو اسی توبو باسلا نو الاسلامو یہدم ما کانا قبلہو اللہ دی منتظر توبے توفیق نصیب کی مسلمانان قلوب اللہ دی سمون گناہونا منتا معاف کی او اللہ دی پمون باندے رحم کی قول قولی هذا استغفر